بابر اعظم تروسه پورې په ون ډے فارمیټ کې څومره سینچریانې وخلې دي. بابر اعظم ډیر زر د سید انور ریکارډ هم ماتولو والا دی. اور بابر اعظم که ډیر ټایم د پاره د پاکستان ټیم کې پاتې شو نو د ډیر غټ غټ بیټسمینانو ریکارډ بابر اعظم ماتولی شي چې پکې سچن تندولکر اور ویرات کوهلی هم شامل دی. ډیر په اسانه باندې بابر اعظم د سچن تندولکر اور ویرات کوهلی ریکارډ ماتولی شي. د پاکستان له طرفې ټور نه زیاتې سینچریانې تروسه پورې چا وخلې دي په څومره میچونو کې وخلې دي. د بابر اعظم پکې سویم پوزیشن دی. مکمل تفصیل در سره شریک کوم. سپیشلی د بابر اعظم چې کوم فین دی هغه یو ګورې تر اوسه پورې د پاکستان طرف سید انور د وخت ډیر زاړه ریکارډ چې کوم دی ما راوچت کړی دی په دې ویډیو کې در سره شریک کوم. تاسو رسایل له تصویر ښکاري جی پرې تصویر کې ګورې سید انور ټول نه زیاتې سینچریانې د پاکستان لپاره وخلی دي چې هغه 20 سینچریانې وخلی دي. په 247 میچونو کې سید انور شل سینچریانې وخلی دي، شل سلیزی وخلی دي. په لیست کې په دویم نمبر بابر اعظم دی چې په 119 میچونو کې هغه 19 سینچریانې وخلی دي. په 119 میچونو کې 19 سینچریانې بابر اعظم وخلی دي. نو تاسو خپله سوچ وکړئ بابر اعظم 119 میچونه کړي دي، د سید انور عمره میچونه کچرې بابر اعظم وکړه نو ښه په اسانه پورې 40-45 سینچریانې وخلی شي. بابر اعظم د سید انور عمره میچونه کچرې بابر اعظم وکړه نو دغه 40-45 سینچریانې چې کوم دي په دې کې دی د ډېر غټ غټ بیټسمینانو ریکارډ ماتولی شي. اور کنه بابر اعظم 300 پورې میچ زوکل په خپل کیریئر کې نو بابر اعظم 50+ سینچریانې وخلی شي چې 50+ تندولکر هم نه دي وخلی. 50 سینچریانې د ویرات کوهلی دي اور 49 د سچن تندولکر دي. نو د سچن تندولکر اور د ویرات کوهلی ریکارډ هم بابر اعظم ماتولی شي جی. بیا په دې لیست کې په دریم نمبر محمد یوسف ته چې په 281 میچونو کې 15 سینچریانې دي. د یوسف محمد حفیظ 218 میچونو کې 11 سینچریانې وخلی دي. فخر زمان په 82 میچونو کې 11 سینچریانې وخلی دي. که فخر زمان هم زیات گیم وکړو نو فخر زمان هم د سید انور ریکارډ ماتولی شي اور بابر اعظم پسې ایٹ لیسټ په سیکنډ پوزیشن راتلی شي د پاکستان د طرفې. انضمام الحق 375 میچونه کړي د ظالم بچي. که 375 میچونه بابر اعظم وکړل نو انضمام الحق به کې 10 سینچریانې واخلی دي اور بابر اعظم به کې ښه په اسانه 60-70 سینچریانې واخلی شي. خبر پسې اعجاز احمد 250 میچونه کړي 10 سینچریانې وخلی دي. شعیب ملک 287 میچونو کې 9 سینچریانې وخلی دي. رمیز راجا 198 میچونو کې 9 سینچریانې وخلی دي. امام الحق 72 میچونو کې 9 سینچریانې دي. جاوید میداد 233 میچونو کې 9-8 سینچریانې دي. سلمان بٹ 78 میچونو کې 8 سینچریانې دي. کچری سلمان بٹ هم ډېر ټایم گیم کړی وي او دغه فکسنګ کې نوې ملوث شوی نو سلمان بٹ نوم کېدای شي په دې لیسټ کې تاسو په ټاپ لیدلی. تر اوسه پورې هغه کېدای شي د سید انور ریکارډ هم مات کړو. خیونس خان 265 میچونو کې 9 سینچریانې دي. ظهیر عباس په 62 میچونو کې 9 سینچریانې دي او شاهد افریدی په 393 میچونو کې 6 سینچریانې دي جی. شاهد افریدی هم د دنیا میچونو کې 393 میچونه که بابر اعظم وکړل نو 80 سینچریانې د لخه په اسانه باندې وای. نو دا د پاکستان د طرفې په ون ډے فارمیټ کې چې چا زیاتې سینچریانې وخلی د هغوی لیسټ دی چې بابر اعظم په ډېر په اسانه باندې غټ غټ ریکارډونه جوړولی شي جی. نو په دې ویډیو کې دا معلومات مې در سره شریکول. خپله رائے کامنټ کولی شئ. ډېره زیاته مننه. وسلام.